ولا غير خير كما تم موبايل واخلي لا لسه درس موبايل ده ولا كيف دي مدلس بسوق درك موبايل واخلي ولا بنيم سات كلاس داني ارتوى على طب انت كسان درك موبايل يا اخي كينا غالي درك ده غاتو خلقو كار ده والدة ناسي كم سرخ كاري ولا يكوني اولو سوطة واخلي او كان انسان سر اقارم سل تاغر اقارم كزداد در قرم استيشو كار جولي ها ايبون موبايل ارسا دي كار ندا پالتو پالتو خبر ونه کې اوس پر نه خپاس لکه په دې الک منی ډیر تیز تیز ماره د زو سره ما ولدا د ساق ولدا یو یادی ده زق ور سره او قبل او قبل سره ولاله ما هغه او بیا چې دروش نه سم پختای کې د پرې زو غوس دم بیا وګورم د ساق دې دې جز بیزتی وکړه د سور ته ولدا قصص نه نه کی دا خو ولا ډیر بغیرت توپ کارو سره وکړه دې بیزتی وکړه خبر ده د ما خبره ته د غوږ ده څه باید مې وکړل څه لانجه مې وکړه څنګه چل ده لا ډېر باید مې وکړل څه جنګ مې خلک په کاڼو باندې ولي سره نه دي کنه راشه ما مازوی دی هغه په ویجره کې په څلورو کسو نیولې په څلورو ډېر پسې راځي وایي دي دا څه وایي ولا دا خو ډېر د بغیرتوب خبره تلته ناستې ځان دې خفه اچولې هغه ویجره کې غورې کوي نو راځه زه سره ولاړې م ویې بیا اوسی ده راځه سې په ورځو وایي که نه اکاس مې ورپسې ورلګړې چې هغه به یې راګرم کړی که نه پوه شوې څه دې وویل نه هغه ما داسې خبره کوله هغه سې ده که نه هغه سې ځان نیغ نیغ کوي ډارن شی ته ځان کام رانه ولي سړی چپه کوي وایي زه در سره ولاړې م پوهې پرېږدم ولاړې هیلې نه را داسې خبره کوه که نه شیطانی کولا څنګه ستاسو په دې ویډیو کې وکتل څوک چې د یو بل په منځ کې شیطانت کوي اخر به مخ توریږي که څنګه صحیح خبرې جواب نه وایي.